یو رو سوال کړی دی چې زمانه په ژوند کې ډیر ګناهونه شوي، فحش کارونه ما کړی دي، غلاګانې ما کړی، او غیبت او سود خوراک او دا هر څه مې کړی، بیا مې توبه وویسته او د چا چې مې غیبتونه کړي د هغوی نه مې بخانه وغوښته، کوم مالونه چې مې په غلا والي هغه مې واپس کړو، د سود د مال نه مې ځان خلاص کړو. خو زما او د الله په منځ کې چې کوم ګناهونه دي، او هغه شراب څکا او په زینا کې واقع کېده او منځونه نه کول، د هغې نه مې هم توبه وویسته، خو په زړه کې مې دا اشکال ده چې په ما خو حد نه دی قایم شوی، نو الله به ما وبخي او که نه. داسې مسلمانان او مؤمنان هم دنیا کې شته. ته دې ته مه ګورئ چې ده ګناهونه ډېر کړي، دې ته وګوره په ما حد نه دی قایم شوی. ګناهونه خو هغه کړي، غلطي ده شوی، اوس دې ایمان ته وګوره، دا رور تپوس کوي چې په ما خو حد نه دی قایم شوی، نو الله به ما وبخي او که نه. او که دا توبه داسې نه قبلېږي، نو چې بیا زه ځان یو محکمې ته داسې ادارې ته ځان حواله کړم چې په ما باندې رجم ثابتېږي یا لاس پرې کول به ما ثابتېږي، نو چې هغه ما سره وکړي. الجواب، زموږ ګناهونه که ډېر هم غټ شي، د الله رحمت د هغې نه پراخه دی. زمون ګناهونه که ډېر هم غټ شي، نو د الله رحمت څه دی؟ د هغې نه پراخه دی. یو انسان توبه وویسته، دغه کافي ده. او حقوق العباد، د بندگانو چې کوم حقوق دي، هغه هغوی ته واپس کړي، هغه دې ورو ورو کړو. د الله او د ده په منځ کې چې کومه ده، په هغې کې توبه وباسي، بخانه دې غواړي، پښیمانه دې شي، بیا دې د ګناه نه کوي، الله به د توبه قبوله کړي. د توبې په شرطونو کې دا شرط نشته چې په ده باندې به حد قایمېږي، بلکې دې ورور له زه دا زیری ورکوم چې ته خو دا وایې چې الله به درله ګناهونه وبخي، او که نه زه درته دا وایم الله به درله دا ګناهونه په نیکیانو کې بدل کړي. الله په قرآن کې وایي: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، چا چې توبه وویسته او نیک عمل یې شروع کړو، الله دې رحمت ته ګوره. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، الله به له دا بدیانې په نیکیانو کې بدل کړي. نو حدود اله قایمېږي چې کله قاضي او د وخت خلیفه او باچا ته خبره ورسي، اله به حد قایمېږي چې هغه ته نه رسېدلي، نو بیا ځان پټول غوره دي. الله د باندې پرده واچوله، نو ځان پټ ساته او توبه وباسه. د عباد بن صامت رضی الله عنه حدیث دی چې رسول صلی الله علیه وسلم چې کله بیعت کوو، په هغې کې دا خبره وکړه: که په تاسو کې څوک په دې بیعت باندې ودرېدو مضبوط، نو الله به له اجر ورکوي، او که چا د دې خلاف ورزي وکړه او سزا ورته میلاو شوه، د شریعت د طرف نه دی کفاره شوه. ومن اصاب منها شیئا، دې ته غوږ کېږي، او که چا دا ګناهونه وکړو، لکه رسول صلی الله علیه وسلم د زنانو سره یو بیعت دا کړو چې زنا به نه کوي، اوس یو زنانه ده وشوه دې زنا، ومن اصاب منها شیئا من ذلك دې کارونو نه، فستره الله فهو الى الله، او الله به پرده واچول او حد پې قایم نه شو، د ده معامله له چا سره ده؟ د الله سره. یو حدیث کې دام راځي چې ماعز رضی الله عنه کله راغی په رسول پسې، یا رسول الله، په ما حد قایم که ما زنا کړی ده؟ صحابه کرام رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وی: هل لا ترکتموه لعله ان يتوب فيتوب الله عليه؟ اسره په چې د سلار به مولا کتل وی الله به توبه وستو، الله به توبه قبول کړي. هغه ته د ایمان وی نه رسول الله ما حد قائم کړي، ځکه رسول صلی الله علیه وسلم تعظیم نه کول په حد قائم وی، به سره وی نس وی رسول الله حد قائم کړي. رسول صلی الله علیه وسلم داخله بین کې شراب اسکری دي نبی رسول الله شراب نه لیسکی، لیونه خو نه ویونه، لیونه خو نه ورته خبرې دي، په لچ الله باندې پردا چور عزت او بیا مراد غامدی قبیله ولا خزه چلاله پر رسول بچ وی رسول الله زنا می کړي بخیټه می بچي دي زه رسول سم او ته وی لاړ شي چې ماشوم پیدا شي بیا راش مته دا ک لاړ وی لاړ ابیا را لا ماشوم پیدا شو را ماشوم ایزان سرول وراله
رسول الله صلی الله علیه و سلم دا ماشوم چې دومره شي چې خوراک په خپل کې بیا راشي دو کال بعد دغه زنانه بیا راغله او هغه ماشوم یې د ګوتې نیولی و دهغه سره په لاس کې ډوډۍ و یا رسول الله دغه خوراک ته په خپله کوي بیا رسول صلی الله علیه و سلم حد پې قایم کوي رجم کړی شو اوس دا هغه خپل ایمان دی چې دا وخته پورې نه غلي کېږي چې څوک پورې دا حد پې نه قایم شوی په دې یره کې چې دا خو مانه ګناه شوی خو که چېرته دا سړی په ځان باندې دا پرده پرېږدي کومه چې پې الله اچولې ده لکه حدیث کې دا راځي امام مالک رحمه الله راوړی په موطا کې رسول الله صلی الله علیه و سلم دا وایي چې هغه کارونه مه کوئ چې د هغې د لاسه په تاسو باندې حدود قایمېږي ومن اصاب من هذه القاذورات شيئا فدي قالت كاروني كسوك واقيشي سوك انسان خطاشو فليستتر بستر الله نزان دي پاغ پردكي پتكي كما پردكي بي الله چولي ده فإنه من يبدل لنا صفحته او كتارة حقيقة بيانك وزمو خوال راغي نقيم عليه كتاب الله نبيه بمقاغ حدود لازم قائموكم جلاوي لي ما تبداشو چه قاضي تخبر رورسل ببحث قائمي حکومت وقت خبر را ورسیده یا به حد قائمی خدا سڑے که زن پٹ کی نو دا غولڑی را ورده او توبه دیو باسی اللہ بولا توبه قبول کی چکل دا توبه دا شروط پکی اللہ سبحانه وتعالی مکتول توفیق را کی دا توبه دا ویستو